د ننګرهار ولی شو محمود میاخیل ته د ولسی جرګې له لورې لیکل شوی ستاینلیک د سلواغي په درويشتمه په ولسی جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي انیسی عمراني له لورې د هغه په کار ځای کې ورکړل شو. په ولسی جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازي انیسی عمراني وویل د ولسی جرګې په عمومي غونډه کې د ننګرهار ولی کړنو څخه یادونه وکړي چې د جرګې د پریکړې له مخې ورته د مقام له لورې ستاینلیک منظور شو. هغه زیاته کړه ټاکل شوي وه چې د افغانیو د رواجولو او نورو پرمختګونو له امله لیکل شوی ستاینلیک په ولسی جرګې په تالار کې ورکړل شي، خو د ننګرهار ولی بوختیا ولی عملی یاد ستاینلیک هغه په کارځای کې ورکړل شو. د ننګرهار ولی شو محمود میاخیل د ولسی جرګې غړي انیسی عمراني او نورو غړو څخه مننه وکړه چې د افغانیو رواجولو او نورو پرمختګونو له امله یې د هغه کړنې وستایلې او ډاډ یې ورکړل چې د نرخونو کنټرول او نورو ستونزو په حل کې جدي هڅې کوي. د دې ناستې پر مهال په امنیتي، ټولنیزو او یو شمېر نورو موضوعاتو هم خبرې اترې او د همکارۍ ژمنې وشوې.